جی ګرانو کتونکو موږ تاسو ته په خپل اختیار کې یو ځل بیا هرکلی وایو. څنګه چې تاسو ګورئ لګیا یو موږ سم دا هیلینګ انرژي باندې خبرې کوو لګیا یو, زیل ساينسز باندې خبرې کوو لګیا یو. جی زه به اوس لګه لینا ته وځم. لینا تاسو چې کوم دی هیومن میګنیټک فورس چې کوم دی دا هغه کورسز هم کړی دي. جی تاسو په کورسز کړی دي تاسو ته هر څه پته دی باری کې, نو تاسو به لږ ډاکټر صاحب نه سوال کوئ کری ډاکټر صاحب لاړ شي بیا ٹیچر بابے بلاس نہ راضی ٹیچر اصل کے خو سٹوڈنٹس دم بخ پوئی کی چھ بیا ہر تو سوالات تو دغه پاتی نہیں شی. جی جی خدا نے چھ ہیومن میگنیٹک فورس لیولز ما پخپلا چھ اٹن کلا ما اپلائی کری دی ہاں, اوغا ما ایچ ایم ایف لیول 1 چھ کم دی دای پتھرو ما خپل ابجیکٹیوز کری میگنیٹائز کری دی, لیول 2 پتھرو ما سینڈ کری دی ڈاکٹر صاحب, اینڈ آئی سین امپروومنٹس ان مائی پرسنل ریلیشن شپس, آئی سین امپروومنٹس ان مائی آفیشل ریلیشن شپس. Oh, this is also gut feelings due to the strong sheep. Yes. That's the bilkul idea ki ki kam si stas pa daga ke rawan de kam si stas pa hak ke na de. I said that's the gut feelings due to the strong sheep. Ha. That's so the human magnetic force pa zariye bani da khal go dear patient dil bhi us tas ta ki exactly ki ki o balki agar dum strong rays da kas na tas ta balki feel ki ki tas ta pata lagi che is he or she the right person or not. اگر دوم سٹرونگ شی او تاسو ڈیلی گولز دا ایچ ایم ایف خدا بالکل ایچ ایم ایف کو ڈیلی گولز اچیویبل منتھلی ڈیلی گولز منتھلی گولز ایئرلی گولز ٹو بی آنیسٹ لائک ما اگر لکھلی دی او اگز آلموسٹ اف ناٹ ایوری ڈے آلموسٹ سیکنڈ از اگر میگنیٹائز کو ماشاءاللہ او پائے کہ زبور ہم چے اور گول رو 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 چے کم دے اگر اچیو کی گی لینا تاسو مالا دا ہوئے چھ تاسو لکا چھ دا کورسز نو کڑی اگر نا پہلا اگر نا پس چھ کم دے سا چینجز رالو تاسو کی چینجز دا رال چھ تاسو تا یو لارا ملاو شی ما دا کتلو چھ زمان اولیڈی دا ورکوٹوال میں دیدی سلون طرف سٹے زیاد ارجو میڈیٹیشن وغیرہ وہ ورکوٹوالی کے ماں کو آگے بس ڈیفرنٹ طریقے ہوئے اور اس چکم دا ڈاکٹر عبدال سامت طریقے رہا دا بلکو سائنٹیفک دا اور سمپل ہم دا سمپل ہم دا اور دا پلاس دا دی چکم بیسٹ خبر دا چاہ گا تا سو اسلام طرف تم دغه کی بالکل انسان سوچ کی جے پمال خود پاک دومره طاقت را کړی نو پلا سنو کې دومره دغه دے او زخ پله لازم کولی شم زه بل چام کولی شم نو زری سیزن مدد احساس کیږي او بنده د خوده تزیا شکر گزار ہو دغه کیږي شه خدای پاک مال دغه شفا من جانب الله د خدای له طرف شي اغه هر څه یی خدا د انسان یو ذریعہ ده بالکل نو انسان یو اس داس یو ذریعہ جوړ شي چاغه د چا درد دک چي ده د اغه قابل چي چاغه د چا درد دک چي ده په کې شامل شي بالکل شامل نو بل خصوص د یو انسان بل خصوص د پښتنو چې زمره یو مقصد اغه یو فیملی به اغه چي ده مقصد یو والے جوائنٹ فیملی دوغی تے نو جوائنٹ فیملی کی زندگی کی داڑی ضروری چتاسو کا خدا نہ کرتا پکور کی یا بل زائی کی مقصد چاہتا پرابلم ہی نو پیو نیچرل طریقے سر چاہتا دای د چای لاج کیږي دا یو ډیر غټه خبره بغیر سایډ افیکټ بغیر چې مقصد وي تاسو خوړل د اب د میډیسن دومره سایډ افیکټس دي چې سخت ډیر سایډ افیکټس دي دوی اخ سخت ډیر نقصانات دي دوی لیکن الحمدلله د دې یو ذره برابر ستاسو لمه خو 200 300 کسانو هیڅ ابدانی ویلی چې مقصد موږ ته نقصان وکړي. او جی نه نه بالکل الحمدلله نه نه بالکل بغیر له فائدې او د دې طریقې کار څنګه د تاسو یو مریض ته سم د هیلینګ انرژي تاسو کله ورکوي نو څنګه طریقه دا فل باډي تاسو ورکوي یا چرته لاسونه چرته تاسو دا خو ډیپند کوي په هیلر باندې. ها جی دا سه هیلر د چې سړی آل ته ناشتي لري ناشتي د دې ځای نه بس هغه یو د دم پشان باندې چې یو طریقه ده هغه کوي بس خدای تعالی ته چې پیشن ناش دی هلته خوش بالکل ضرورت نه دی د دې چې مقصد مونږ وغته او او بل د غره په دی خو بعض وختو کې زموږ په سر باندې کله لاس کی لیکن دام کولای شو چې مونږ دا انرجایز کو اوبه انرجایز کو سنور لیکوئډ انرجایز کو هغه ته ور کو چې زه بس بالکل دا بالکل سمپل طریقہ دا نو آغا مقصد کوڈیٹ کئی آغا انرجی پایوشی کی مقصد پایوشی کی آغا انرجائز کی آغا ٹرانسفر کی ٹرانسفر نہ بعد آغا شفائی آغا اختیار کی اور بچہ سڑا یا خزا یا کچھ نائے
بلکې پلانټس لپاره دا دومره ښه دی. بالکل جی. دا غل لپاره دا کور لپاره ها دا کور د پلانټس او د انیمالز لپاره مقصد یو بهترین طریقه علاج دا نیچرل بالکل جی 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 مونږ سره اوس کال دی دی ټایم جی اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوئ دا کم زینا السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو خبرې کوئ دا کم زینا زه عمر خبرې کوم ختم او تاسو ته ډېر ډېر سلامونه او ستاسو پروګرام وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی ضرور جی تاسو وایه جی بالکل جی وایه تاسو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بالکل صحیح زه به تاسو ته یوه خبر وکړم چې دا د نیورولوژي له نگاه چې دی انشاءالله څومره لاره به مونږ تاسو ته ضرور ښیو دا هیلینګ انرژي سره بالکل تاسو خبر یا چې خدای تعالی داسې بیماران یې بالکل ښه کوي تاسو خپلې تاسو خپلې لیدلی دي نه جی جی بالکل الحمدلله داسې یو بیماری یعنی چې بالکل هغه فالج باندې خلک په هغه باندې را وړي ویل چیر باندې خدای تعالی په هغه وخت هغوی ولاړ شي او ګرځي را ګرځي الحمدلله خدای تعالی یې خوښ کړي بالکل جی نو ستاسو څه ایکسپیرینسز داسې دي چې تاسو مونږ سره نن شیر کړي داسې مزدار مزدار ایکسپیرینسز وي ورکې نور څه کم دي ها د خلکو ایکسپیرینس جی خلکو باندې دا مختو زه چې داسې یو شی ووینم نو ما ته سخته ډېر خوشحالي انرژیټیک یم پاورفل یم چې د سټوډنټس چې کوم ما ته راځي چې کوم علاج د خلکو کوو د هغوی یو اچھا ایکسپیرینس دی د هغو بهترین نو په هر زما په هر سیمینار کې الحمدلله داسې پیشنټ چې هغه ویل چیر باندې راځي هغوی چې ولاړ شي او زیو را ګرځي دا زما لپاره غټ ایکسپیرینس دی ډېر غټ او دغه پیشنټ مقصد د هغوی ذهني طور باندې صحیح نه وي دماغي طور باندې صحیح نه وي خدای تعالی یې ښه کړي الحمدلله او بله ایکسپیرینس چې دا دی چې میډیکلی د سترګو نظر صحیح نه ده جی جی او دا یا بالکل بلایند دی یو سړی د هغوی د سترګو نور چې دی د چا نه د دې ځای نه راځي جی جی بالکل د دې ځای نه دا کټ شوی ده بالکل یو لائن دا لائن کټ شوی ده جی نو دا دوباره په پریشن باندې جوړېدل ممکن نه دی بالکل نو دا څنګه کېدای شي چې سمدا هیلینګ تا یو منټ کې وکړو هغه خدای تعالی خو کو بالکل دا خو میریکل ایکسپیرینس مطلب میریکل دی کنه ته میریکل دی تاسو خپل اخز هغه جنې ولې دا چې جی بالکل هغه سیمینار کې یو سړی نه داسې څو خلک وچ هغه ماشاءالله هغه سترګې د خدای فضل دا ګوره ډاکټر صاحب د کې یو روحاني خوشاله تاسو ته ملاوي اګه ځان د پاره هر څوک ژوند نه دی کنه خو
خبر خدا د تاسو د پرسنالټي نه تاسو د وجبل چاته چې کومه فائدہ ملاوي شي.